بله سلام ګران زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه ورځ مو شروع کړي. شروع کوو خپل درس ته. اول سوال دلته ځینې ډېر مهم سوالونه یا پوښتنې ما ولیسه تاسو ته جوړ کړې ده چې ډېر مهم ده چې تاسو زده کړئ چې یو مغازې ته ځئ څه رقم هغه څوک چې شیان خرڅوي هغوی نه څه رقم تاسو پوښتنه وکړئ یا د خریداري په مورد کې تاسو څه رقم کولی سئ چې د یو چا نه پوښتنه وکړئ. När handlar du mat? څه وخت خریداری کوئ ته ډوډۍ د ډوډۍ شیان. Jag handlar mat på kvällen. لیسا خپلی جواب ویلی ده. دلته پوښتنه و چې څه وخت خریداری کوئ ډوډۍ. خپله لیسا ویلی ده Jag handlar mat på kvällen. وای زه خریداری کوم ماښام کې. Var handlar du mat? چیرته خریداری کوئ ته د ډوډۍ. کوم مقصد چیرته یعنی کوم مغازه کې. Jag handlar mat på Willys. خپلی ویلی ده وای زه خریداری کوم غذا او یا هم ډوډۍ د ویلیس نه. دلته خو مغازه‌ګانې ډېر دي، مثلا کوپ ده، ایکا ده، لیدل ده. تاسو کولی سئ د هر یو نه چې خریداری کوئ د هغې نوم واخلئ. Vad handlar du? وای چی شي خریداری کوئ ته. مقصد دا ده چې ډوډۍ ته تاسو چی شي خریداری کوئ ډېر. خپلی ویلی ده Jag handlar grönsaker. وای زه خریداری کوم سبزیجات، اگی، اوست، پنیر och pasta او مکرونی. Vad handlar du inte? وای کوم شیان ته خریداری نکوی. مثلا مغازې ته ځې داسې شیان شته چې څوک هیڅ وخت هغه خریداری نکوي. خپله تاسو ته ویل ده چې Jag handlar inte. وای زه خریداری نکوم کött och läsk. یو غوښه وای نه اخلم د مغازو نه او یو هم گازدار نوشیدنیان د څښلو شیان چې گازدار یې وای هغه هم زه نه اخلم. ښه دغه سوالونه ډېر مهم ده، خصوصا دغه چې ما په سور رنګ کړی ده. När, var, vad ډېر مهم ده. När څه وخت معنا ورکوي، var چیرته معنا ورکوي، vad چی شي معنا ورکوي. دا درې واره ښه په حافظه کې مو وسپارئ، ډېر مهم ده. اوس زو یو پاورپوینټ لرو، ډېر نه ده، پرون مو لږ تکرار کړې ده خو بیا هم یو ګشت بیا. Vad kostar päron? وای څومره قیمت لري päron. päron ناک ته وایي. Vad kostar lök? څومره قیمت لري پیاز. Vad kostar potatis? څومره قیمت لري کچالو. Vad kostar morötter? څومره قیمت لري گازرې. Vad kostar gurka? څومره قیمت لري بادرنګ. دلته د څومره قیمت خبره و خو اوس دلته بدلیږي کیږي vad säljer hon. وای چی شي خرڅوي هغه. چی شي خرڅوي hon säljer bröd. هغه خرڅوي وچه ډوډۍ. Vad säljer de? وای چی شي خرڅوي دوی. De säljer glasögon. عینکې خرڅوي. Vad säljer hon? دغه ښځه چی شي خرڅوي. Hon säljer ost. هغه پنیر خرڅوي. Vad säljer de? De säljer grönsaker. دوی خرڅوي سبزیجات. Vad säljer de? دا دوه ښځې چی شي خرڅوي. De säljer korv. هغوی
ساسج خرڅوي. Wat säljer han? دغه سړی څه خرڅوي؟ Han säljer fisk. هغه ماهی خرڅوي. Vad säljer de? De säljer vattenmelon. هغوی هندوانه خرڅوي. دلته سیلیر خبرې وو چې چی شي خرڅوي هغوی. دلته یو گشت بدلیږي. Vad köper de? اوس دوی چی شي خریداری کوي. Vad köper de två? دلته دوه ښځې دي نه. De köper sallad. هغوی کاوو خریداری کوي. Vad köper han? دغه سړی چیش خریداری کوي؟ دا Han köper kyckling. هغه د چرګ غوښه خریداری کوي. Vad köper han? چیشی خریداری کوي دغه سړی؟ Han köper grönsaker. هغه سبزیجات خریداری کوي. که دغمره و دا پاورپوینت مو اوس زو کارخانگیانو ته. کارخانگیان ډېر یو مهم بخش ده چې باید ټول تاسو خلاصې کې چې د دې لپاره چې د تاسو حاضري د همدې د مخ نه نیول کېږي. هغه کسان چې دلتید ده او هلتید ده دواړه دغه بخش کوي. onsdag 17 juni ده، چهارشنبه 18 یونی. دلته QR کود لري. دا یو کیسه ده. تاسو کینې دغه قصه څو ګشته تاسو ورته غوږ نیسئ چې څو ګشته مو غوږ ونیول چې سم پوه سوئ. بیا دلته یو کریسک دی چې کومه صحیح ده او کومه غلط ده. سمه ده؟ بیا زو دلته onsdag 17 juni ده. ویلی ده Vad äter du? وی چی شی خوری ته؟ دا هم QR کود لري. دغه سوالونه تاسو ته څو ګشته وایي دلته QR کود کې. خو بیا هم زه تاسو ته یو ګشت ترجمه کوم. Lyssna på frågorna. وایي غوږ ونیسئ په پوښتنو. Läs frågorna. بیا ووایئ پوښتنې. Skriv svar. بیا یې ولیکئ جوابونه. Vad äter du till frukost? دا تاسو نه پوښتنه کړې ده. وی ته چی شی خوری سهار چای ته؟ ته چی شی خوری سهار چای کې؟ Vad äter du till lunch? چی شی خوری ته غرمه ډوډۍ ته؟ Vad äter du till mellanmål? چی شی خوری ته 2 بجو 3 بجو شاوخوا ته؟ Vad äter du till middag? چی شی خوری تاسو؟ چی شی خوری ته شپې ډوډۍ ته؟ شپې ډوډۍ ته چی خوری؟ دا هم د onsdag 18 یونی کارخانگی ده. ویلی ده Vad köper han? وی چی شی خریداری کوي دغه سړی؟ دلته اول جمله تاسو ته خپله جوړ کړې ده. Han köper morötter. Han köper morötter. دغه سړی گازرې خریداری کوي. دلته تاسو خپله لیکئ. Vad köper han? Vad köper han? همداسې دوام ورکوئ. هغه کسان چې دلتید ده کارخانگی هم دلته خلاصیږي او هغه کسان چې هلتید ده دوام ورکوي بل بخش ده. دغه تکست چې تاسو پرون ویلی وه څو ګشته مو ولوست. دغه تکست تاسو هغه جای نه راوړئ. دغه جای کې لیکئ. دغه جای کې هغه تکست لیکئ. بیا نور کارخانگی نلري. خلاص یو صفحه کارخانگی ده. دغه تکست اخلی او دلته کته لیکئ. خدایو کې چې پوه سوي یاست. ښه ورځ ولرئ. خدای مو په امان.